لیټر هډ کوم نو جوړ کړی کنه دا نو جوړ کړی ګوره لیټر هډ دا په یو کمپني لپاره دا ډیزاین کول بلکې هر یو ارګنایزیشن شي نو هغه ستانه خامخا یو لیټر هډ وستانه غواړي لکه دا پکې امپورټنټ خبره ده کنه تاسو به خامخا یو ارګنایزیشن لپاره به تاسو خامخا لیټر هډ جوړوئ لیټر هډ دی لپاره کنه چې هغوی څومره پرنټینګ کا نو هغه پیج باندې چې کوم پیج باندې دوی پرنټ وباسي په هغې باندې د کمپني انفارمیشن پراتی چې کله چاله ورکوي نو د کمپنۍ اډورټایزمنټ هم اټومیټیکلي ورسره شي لکه اوس تا یو پرنټ ویسته که نه نو د پرنټ باندې اټومیټیکلي د کمپنۍ انفارمیشن پراتی چې دا پرنټ د دې کمپنۍ سره تعلق ساتي نو هغه اډورټایزمنټ هم شي او دغه کمپنۍ انفارمیشن هم فارورډ کېږي مخکې نورو خلکو ته د دې لپاره موږ زیات کار استعمالوو پر تاسو راشئ ویو لیاوټ ته راشه او دې ځای نه پیج سیټ اپ لیټر هډ دپاره موږ نارملي دې ځای نه A4 سټایل دا A4 ښکاري که دا موږ سره نارمل سټایل که تاسو انچز کې غواړئ انچز ته کنورټ کولی شئ دې ځای نه 8 یې ویډ دی او 11 یې هایټ دی کلیر شو دا به دې ځای نه اوکې کړئ نو ګوره ستا همدغه پیج به اټومیټیکلي دا به هغه ته کنورټ شي بس دا دی دا ستا نارمل پیج دی دا ستا هغه لیټر هډ پیج دی که نه دې ځای ایٹ کا 11 بس دام دی کنه دام ٹھیک دی او دام دی دام A4 دی ما بلکې ضرورت نشته وګوره دا ډبل کلیک کړئ ځای همدا به سلیکټ شي مونږ په همدې باندې اټو اول خو لکه فرست پورشن خدای چې ته به دې ځای نه یو ریکټینګل باکس دی داسې وګوره دا ریکټینګل شي دې باندې به ستا د کمپنۍ هغه ټوټل ایډرس به راسي کلیر شو بیا به دې ځای نه شفټ به واخلې او دا ریکټینګل دا به هم سلیکټ کړي دا به دواړه سلیکټ کړي دې ځای مطلب دا چې دلته زه یو لاین راولم که نه نو لاین دپاره به تاسو دې ځای نه انټرسیکټ کمانډ واخلئ چې دا یو ځان له پورشن شي نو تاسو انټرسیکټ کمانډ دې ځای نه واخلئ او دا بار ته چې کوم دا نوره ډیټا ده وګوره دې ځای نه تاسو دام سلیکټ کړئ دام او تاسو انټرسیکټ باندې کړئ اوس بار دا کومه ډیټا چې ده دا ډیلیټ کړئ دې ځای دلته یو لاین مونږ ته پاتې شو که دې تاسو یو ځان له ډیزاین ورکولی شئ راشئ دې ځای نه شفټ F11 ته یا وګوره ډایرکټ دې ځای نه F11 پریس کړه ډایرکټ هم تاسو F11 ته راتلی شئ څنګه ډیزاین ورکړي زه یو دوه ډیزاینز ورکوم دې ځای نه یو دا شو موږ سره او یو دا شو که نه اینی ډیزاین تاسو دې ځای نه چوز کولی شئ او که دا نور کې نو ګوره دې ځای نه ریډیل شو داسې وګوره کونیکل شو دا مختلف سټایلز دي سکویر شو څنګه ورکړي یا پریسیټ تاسو دې ځای نه پریسیټ دا فارم اخلئ وګوره دا هم یو ډیزاین دی داسې کلیر شو دا ډیزاین شو دلته وګوره صرف کلیک ورکوو دلته دا ډیزاین شو یو دا شو نو سره او دې بل سایډ باندې دا شو بس دا اوکې که دا ډیزاین هم یوز کولی شئ نو دا هم یوز کولی شئ تاسو که نه بلکې تاسو چېرته هیر لاینز ورکوئ نو ګوره 2 پوینټ یا مطلب 4 شو وګوره دا لاینز تاسو ورکولی شئ فی الحال دې ته ضرورت نشته
کلیر شو. اوس دا ډیزاین دا ډېر ډیزاین څوک نه استعمالوي که نه، دا ډېر زیات اکورډ ښکاري. زه شفټ F11 ته راځم، یا صرف F11 دې ځای نه کلیک کا او زه یو لینیر سټایل اخلم او دې ځای نه ټو کلرز اخلم. بس دا دومره هغه او بیا خرشه هم ډېره په راځي که نه، نو هغه ډیزاین تاسو ډېر نه استعمالوئ. بس دا یو نارمل ډیزاین. بیا وګوره دې ځای نه تاسو الټ به پریس کړئ، الټ دا لاینز خو نه راځي که نه، دا لاینز نه راځي. زه به یو بل لاین وپټ کوم دې ځای. تاسو وګوره دې ځای نه دا فری هینډ ټول به راواخلئ او دلته به یو لاین ډریګ کړئ شفټ سره داسې. وګوره یو لاین به ډریګ شي داسې. کلیر شو؟ دا یو لاین ډریګ شو او د دې چې کوم دا به 4 کړئ دې ځای نه، لیفټ بس 4 ټیک کړئ او کلر به دې ځای نه دا وایټس بولول که نورې زیاتې هم دې ځای نه ایډ یې کړئ چې کنورټ شي دا. کلیر شو؟ دلته به زه ایډرس راولم که نه، ایډرس د کمپني ایډرس به راولم داسې او خپل انفارمیشن د کمپني چې کوم انفارمیشنز دي هغه به ورکوم. لکه ما ورکړه سي LKL انسټیټیوټ آف انفارمیشن ټیکنالوژي. کلیر شو؟ وګوره دا به دې ځای نه کلیک کړي او دې له به یو ډفرنٹ سټایل به دې ځای نه ولګوي. دا یو ډفرنٹ سټایل شو او دا به راوړي دلته به یې پټ کړي داسې. دا به کلیر شو؟ لکه دا صرف تاسو انفارمیشن وښیي دلته که نه، دا کله بیا وګوره د کمپنۍ چې کوم هغه ایمیل ایډرس یې که نه، لکه سیمال ورکړه teacherrk@gmail.com. کلیر شو؟ ایمیل ایډرس که نه، او سره بیا کنټیکټ نمبر شو، کنټیکټ نمبر دا نمبر شو. کلیر شو؟ او سره ویب سایټ که چېرته تا سره موجود وي که نه، ویب سایټ شو سي www.shinwari1.com. دا ویب سایټ تاسو راشئ دې ځای نه یو ډیزاین دی لم ورکړئ داسې سټایل که نه او دا راوړئ دلته shift 2 کا دا شو. کلیر شو؟ او دې له یو ډفرنٹ سټایل ډیزاین دې ځای نه ورکړئ دا ٹھیک شو که نه. بیا وګوره یو بل لاین به دلته ډریګ کړئ داسې. یا که لاین تاسو نه ډریګ کوئ که نه، نو دلته انټرسیکټ کمانډ تاسو دلته هم یوز کولی شئ. صحیح شو؟ انټرسیکټ کمانډ تاسو دلته یوز کړئ داسې. شفټ به کلیک کړئ او دې ځای نه به دا هم سلیکټ کړئ او را به شي دې ځای نه انټرسیکټ. کلیر شو؟ وګوره بیا دا سلیکټ کړه او دا ډیلیټ کړه دې ځای نه. کلیر شو؟ دیکھو دا بل هم ورسره انټرسیکټ کېږي نه، دا هم ورسره انټرسیکټ کېږي. نوم دې ته ضرورت نشته. زه به یو سمپل لاین به ډرا کړم که نه، چې انټرسیکټ نه وي نو لاین هم ډرا کولی شي. شفټ سره به یو لاین ډرا کړم. کلیر شو؟ دا شو. یا تاسو یو بل طریقه هم دلته استعمالولی شئ. هغه میتډ هم ورته وښیم. وګوره داسې کړه کلیک کړي که نه او دې ځای نه الټ واخله. وګوره داسې دومره پکار دی، دا دومره پکار دی. بس دلته رایټ کلیک کړه بس. پوه شوې؟ داسې هم راوستی شو. نو وګوره دا کلیک کړه دې ځای نه او دې له آوټلاینز دې ځای نه ورله ورکړه داسې. دا لاین دی که نه، او که تاسو یو سمپل لاین ډرا کوئ دا هم راوستی شو شفټ سره. کلیر شو؟
دام راوستل شي او دې له هیر لاینز چې کومه دا ایډ شو دا ورکړي ایډ شو کنه او دې ځنه یو کلر لور کړاس کلیر شو دلته براشي وګورئ دې ځنه بس صرف دلته براشي ال کې ال انسټیټیوټ نوم براشي کنه دا سیوټ نوم بتا شو لیکي سایز به لږ زیات دی او دې له دې ځنه یو سټایل مول ورکړاس یو ډیفرنٹ سټایل دا سټایل کلیر شو او بل یو کار وبل وکړئ شفت F11 ته براشه یا صرف F11 تراشه دی له یو څو کلرز مول ورکړئ وګوره دې ځنه څو ډیفرنٹ کلرز مول ورکړئ او دا اوکې کلیر شو دوه کلرز مول ورکړئ کوئی فائدې باندې او بل استاد ارګنایزیشن چې کومه لوګو یې وسبب راشي فایل ته راشه دې ځنه او دې ځنه امپورټ باندې وکړي لوګو وتا سره موجود دی دلته ارګنایزیشن لوګو دا به امپورټ کړي دلته وی پلیس دا سایز په دې ځنه کم کړي ور سایز یې کم کړی دی ځنه او دا بدل ترش خیر شو دا څه مزداق په لې جوړو دی کوئی فائدې باندې دا ستاسو لوګو بیا دلته په میټ کې یو بل لوګو راغلی دا سی فایل تراشه امپورټ وګوره زما سره دلته لوګو شته کنه دا لوګو شو دا امپورټ دلته یو بل لوګو راغلی دا نه بالکل دغه میډیم کې راوستل دي دی باندې پس پرینټینګ شي ښه دا کاری کوي تاسو به دې نه ترانسپیرنسي ورواخلئ او دا به یونیفارم کړئ او صرف باندې ډرایو کړئ کلیر شو دا بل لا شاته وایي یعنی ترانسپیرنسي به کوم او اوس به دې نه یونیفارم ترانسپیرنسي دې نه مطلب کاری کوي وګوره دا تاسو بس دا پرنٹ به ځان د پاره دا پرنٹ کولای شي چې څومره کمپنی چې څومره لیټري څومره ریپورټ دا ټول په دې پیج باندې چرته دا څنګه لیکل کېږي بس دا ټیکست دی دا ټیکست دی دا لوګو کنه شي کنه می چې ځای او کنه کړای شو تاسو ته ما لوګو نو جوړ کړی فټ ټیکست ټو پات باندې شي کنه دا کومه تاسو نه ده دا لوګو لیکچر وګورئ دا تاسو جوړ کړی و چې دا ګول لیکل څنګه راځي ګول ټیکست دا ټول جوړ کړی خو شو نو دا لیټر هر یو کمپنی لپاره ودا تاسو هر یو دا به امپورټنت دی فټ نه لاندې چې دا پیډي کنه دا سپیډي دا دلته پرینټینګ حالت او لاندې خپل اډرس دا ډاکټرانو پیډي دا دې ته اډرس دا هغه دا پیډ لیکل دی دا څه بل یو کمانډ دی دا یو کمانډ بولنګ دا پاور پلی साइज में ज्यादा करेगा لکه استاد سره یو پکچر دی کنه او تاسو یو څه چې د پکچر نه دا سټایل راخله بده کې وو
لکه دغه پکچر چې کوم ډیزاین دی کنه یا کوم کلر دی پکچر دی دا دی لور لکه وګوره زه فایل ته رالم امپورټ باندې وکلیک کړم او دې ځای نه زما یو پکچر واخیسته په ډي ډرایو کې ما څه بدل چې په پکچرز باندې زه دا یو پکچر راخلم امپورټ کوم لکه دا پکچر دلته راغی کنه یو ټایم چې دغه پکچر چې کوم سټایل دی دا په دې باندې اپلای کړو را به شي دې ځین افیکټس ته پاور کلپ او پلیس انساید کنټینر کوم یو کنټینر کې پټ کړه دې کلیک کړه ځین وګوره پکچر چې کوم یو ډیزاین دی کنه ایستال اتوماتیکلی په دې ټیکسټ کې ایڈجسټ وښه وګوره تاسو یو بل پکچر وکړئ دا ډیلیټ کړه دا خلک دا خړ باندې پکچر وکړه یو بل پکچر وکړه دا پکچر وکړو امپورټ دا هم سره ارینج تراشه او دې څنګه افیکټس تراشه پاور کلپ پلیس انساید کنټینر وګوره دې څنګه کې وګوره هغه پکچر کې چې کوم سټایل دی کوم ډیزاین دی هغه په دې ټیکس باندې لکه ډېر کسانی کنه تا ته وایي چې دغه پکچر کې یو ډیزاین دی دا پکچر ډیزاین په دې ټیکس باندې اپلای چې دواړه یو باندې راشي هغه لپاره دا کمانډ استعمال کوي پاور کلپ پلیس انساید